د ګولین د قدرتي چینونه د سکلو اوبه چې کوم پیپلین کې راغلی وي دغه پیپلین محفوظ یې ته شفټ کېدو باندې کار شروع شو. د چترال د څلوېښتو زرو نه زیاتو خلکو دپاره د سکلو د اوبو پیپلین په کال 2010 کې محکمه پبلک هیلت انجینیرنګ د غر لمنه کې د سړک په غاړه راوستي وو. هغه وخت دا سړک صوبایي محکمه سی ډبلیو سره و. اوس دا سړک وفاقي محکمه نیشنل هایوی اتارټي ته حواله شو. دا سړک انچې ته حواله کېدو نه پاس د انچې ټیکهدار دا سړک پلنوي او دغه پیپ اوس د سړک په منځ کې راغی. په دې سړک د غټو او مالبردار ګاډو تیرېدو په وجه دا یره وه چې اسنه دا پیپلین مات شي او د اوبو لیک کېدو په وجه تارکولي سړک خراب شي. د دې پیپ محفوظ دی ته اړو دپاره محکمه پبلک هیلت انجینیرنګ د یو کم 1.5 کروڑ روپو ټینډر کړی وو او د ضروري کاروایي نه پاس په دې کار شروع شو. د ادارې ویان وایي چې دوی به کوشش کوي چې لږه موده کې دا پیپ د سیند غاړې ته شپ کړي چې خلکو ته څه قسمه تکلیف ونه رسي. زما نوم حسن خان دی، زه پروجیکټ مینیجر پېښور پایپ کنسټرکشن کمپنی سره کار کوم. دا پروجیکټ چې موږ ته اوس ورډ شوی دی فرسٹ ویک د کرنټ میاشتې ستمبر کې او کرنټ نږدې فیموس کار شروع کړو تقریبا 10-15 ورځې وشوي دي. دغه د دې مین مقصد چې دی د چترال سیټي دپاره یو سکیم شوی د ګولین ګول ویلی انرژي ګریویټي سکیم و 10 انچ پایپ لګېدلې ایم جی آی پایپ جی دا تقریبا 22 کیلومیټر دی. د هغه نه والی جی مشکی پل نه چیو بریجه پورې جی نو چونکې هغه نن سبا د هغه والا این ایچ اے والا روډ وایډنینګ کوي اپر چترال پورې او پایپ د روډ په منځ کې راځي جی. دین له اپ سټریم بره طرف ته چې ځای کنه هم زموږ یو لاین تللی دی جی څه دغې سه پاس زموږ یو لاین تللی موري طرف ته جی هغه د زموږ هلته 200 یو ډاون دی یو بره په ویلي کې جی نو دا هغې دپاره دی. نو هغې کې هم پایپونه کوو جی ډایمیټر بهیې غټو او هم ری لاین کوو او ډایمیټر بهیې غټو لږه. نو په دې کې د چترال دپاره به زما چې څومره پاپولیشن تقریبا 40,000 په دې ټوټل پاپولیشن دی نه شروع کېږي جی لږه. نو انشاءالله دې مونږ کوشش کوو چې دا سم نظر وشي او خلکو تکلیف میلاو نه شي او خلکو نه امید لري زموږ سره تعاون کوي. ډېر سینسیټیو کار دی، دوړې دي دواړو طرف ته انچ ایم کار کوي مونږ هم کار کوو. خلکو به تکلیف وي د هغوی تکلیف احساس هم زموږ سره شته. مونږ له ورکینګ سپیس په کار دی چې لکه مونږ دغه راشي. نو انشاءالله کوشش به دی چې چاته څه مسله جوړ نه شي. دې منصوبه کې به 350 میټر نوی پیپ لګي او باقي 2 کیلومیټر اوږد زوړ پیپ به راوباسي او هغه به د سړک غاړه کې خښوي چې د نقصان نه بچ شي. دا پیپونه یو خاص راډ باندې وړکی دو نه پاس دې باندې تارکول او سلوشن ټیپ لګوي چې د زنګ نه بچ شي. امید دی چې دې پیپلین شپ کې دو نه پاس په ډیر زر چترال ټاون کې د خلکو د سکول د اوبو ستونزې هواری شي. احمد ګل مطاروقی، چترال.